خپل احتجاج خپل فریاد رکړي ملګری که د زړه خبره وي نن د مشتره د جامه د پوره د مجلس د پوره څه داسې نه وي کسان شته چې درسره وکړي ځکه چې په دې وطن شې چې موږ د کومې مرحلې نه تېر شوي د کومې تکلیفې نه تېر شوي د کومې اذیتې نه تېر شوي داسې ځوی ورکې که هغه خیسور ده که همزوني دي که سپیمون ده که تپیی دي که یو ځوی ده که بل ځوی ده که هغه د خړ کمر واقعات دي چې دې ریاست چېرته جبر کړی ده موږ فریاد وته کړی ده موږ زوري وته کړی ده موږ خول وته کړی سنتي مې وته کړی ده خو د دې خلکې همیشه د پوره د عداد پته شوه ده د موږ د فوج و د موږ د اجنسۍ چې کله دی کاروایي کو کله دی په عوامې باندې ظلم و تشدد کو بیا په داسې انداز سره کو چې یزید باید سړی نه بیر شي فرغون باید سړی نه بیر شي هر نمونه قتلون به د سړی نه بیر شي خو چې کله دی مذاکراتو ته کښېني بیا یاتي نه دی ته راځي بیا حدیثي نه دی ته راځي بیا د وروړۍ مجلس دی کو بیا د ادبار خبره دی کو بیا د ملک ته ډېره غټه خطره وي وایي تو پلورنې کتي را کړې وي کشمیر راته وایي تازه کړی وي په دې مجلسې بېخي مې سره کړې که حقیقت خبره وي موږ به دا سوال وته وکړي داسې نتي به درته وکړي چې یو آخري بېغیرتۍ وشي یو آخري بېغیرتۍ وشي یو آخري ظلم وشي چې موږ یې په د قوم او په د خپلې زنې تېر کړي خو زه به دا درته ووایم چې دا د یوې جرګې د یوې درنې د یو د احتجاج خبره نه ده چې موږ په دې حالت نه د موږ فوج موږ اجنسۍ د شی کاروبار ګرځولی که چېرته دای د خپل کاروبار نه لوس وخلي وختري یې نشته خو موږ به په ځانې سوچ کړي چې موږ څه وکړي چېرته دا کاروبار ده زه به دا ووایم چې د ډېر چک ټیټ نه باده د موږ په مشر شغیرات شته د موږ په ځوانونه شغیرات شته د موږ کشرون خو د دې د سترګې خلی دي چې هغه د دې فکر کړي چې ګدا نسل خلی د نن چې قوم کومه فیصله کړې ده دا خو به شي امید مې ده چې انشاءالله ښه دوی ته به راځي خو زه به دعوت دا درکوم چې که مستقلې دې شي نظم پلو سوی د موږ د چیف صاحب په مشري شي د نصرالله خان په مشري شي د موږ د ایمنې محسن داوړ په مشري شي یوه جرګه روانه ده د احمدزی په اوویشتم تاریخ نشته چې په دې ریاست سره یوه پرېکړه یوه په رښتینې تسلي به ونه غواړي چې دا لیکه به ته دا منافقات نه کړې دا مصنوعي جنګونه به نه کړې موږ پرې نه ده ورته ویلي چې یوه لیار بر سره ټکې د ښه وخت رۍ ده پوره که نه وي به د قوم یوه مشوره سره کړي طریقې شته لیارې شته هغه د پښتې ټپه ده چې د جنان مرګ ما ته آسان دی چې دای ولاړ وي زه به بل ته وخاندم یا موږ سره نه راځي نه لیارې شته په دې بېغیرتۍ پسې نه ملکي نه چلېږي نه په دې مصنوعي جنګې ښه وخت رۍ شي د قوم به سره کښېني پرېکړه به سره کړي داسې نشي چې آیډي ده توته در پلس کړي به بې ته په کلر چګړې به ګناه خلک پاورې د خلکې زري نه به پټاوې د خلکې نه به موبایلي نه اورې موټري نه به بیا داسې خبره وکړه چې امیر ډمپر یې وړي وو امیر کسون یې وړي دي هغه ور سره پرته دي شیمپو یې پټې کړې دي د یو بوډا خو په مخ ورته وویل چې فرشته نه یې زنې نه ډېر مه سپینوې مونه د جیب نه ټرچ اخته د کټرچی نه پټوي و دا وخت لري ورسي دا دي کاده په نوم چې زنه پر ونی و دوه دوستا مو وای الان دې بنر نه سره وای په ټول په ربدا کاروبار به پدې کاروبار نه نشته سخت تک دې سره کاروبار دا و دا مې دوه چې دا کاروبار به په باندې وي ان شاء الله دا به دا و در سره